د لوی وبخون کې را پاس پیسې نامه دا رینات لوی زندر نل دن کو سلامونه ستړي مشه خراغ لاس د صبح زندگی خبرونه ته هیله ده چې تاسو سهار په خوشاله او خوخي سره را پیل کړئ وي د روغتیا برخه ده دوستانو د روغتیا په برخه کې نن د ماشومانو په سالانډ یا نفستنګي باندې خبرې کو چې څه بایس کیږي چې ماشومانو کې نفستنګي یا سالانډي رامنځته کیږي یا په نوي زیږیدلو ماشومانو کې چې د هغې سالانډي ده او یا هم هلته د تنفسي سیستم البته ډولونه هم رامنځته کیږي چې هغه د څه باعث کیږي څه دي ولې هغه وخت کې سالانډي دلته پیدا کیږي د دا او دا نور علتونه چې څه دي او څنګه رامنځته کیږي سالانډي په ماشومانو کې د بحث لپاره راسره د ماشومانو د داخله ناروغیو متخصص ډاکټر صاحب محمد منګل میلمه دی راسره دوی سره پې خبرې کوو تاسو هم راسره پاتې شئ سلام ډاکټر صاحب ستړي مه شئ سهار مو نیکمرغه بسم الله الرحمن الرحیم الکرزی صاحب تاسو ته او د اریانا تلویزیون ټولو قدرمنو لیدونکو ته نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم او تاسو څخه مننه چې دغه بحث ته مو زړه دعوت کړم سلامات اوسئ پیل کې به د سالانډي باندې پوښت چې په ټوله کې سالانډي یعنی څه سالانډي یا نفستنګي چون په ماشومانو کې دغه د عمر کټګوري فرق کوي کچیر راشو هغه ماشومان چې نوي زیږیدلي وي نوي زیږیدلي ماشومان هغه ماشومان دي چې د ژوند لومړی 28 ورځې عمر ولري یعنی د ژوند لومړی 28 ورځې عمر ته نوي زیږیدلي ماشومان وي وای کله چې یو نوي زیږیدلی ماشوم په خپل تنفسي ریټ کې یا په شمیر کې زیاتوالی راشي او ورسره د هغې په سینه کې خصوصا دغه د قبرغو یا د هغه تر لاندې یو فوررفتګي ایجادیږي او په زور سره نفس اخلي او ورسره زګیروی پیدا کوي او ورسره شینوالی پیدا کوي نو دغه حالت ته نفستنګي یا سالنډي وایي اما که په مجموع کې په ټولو ماشومانو کې چې د دې کټګوري څخه ووځو په مجموع کې ماشومانو په نظر کې ونیول شي نو بیا وایو کله چې یو ماشوم په زور سره په سختۍ سره سا اخلي او بیا د باندې باسي دغه حالت ته نفستنګي یا سالنډي ویل کیږي په ټوله کې بیا په ماشومانو کې بیا تر بیا هم راوګرځو د څه بایس کیږي یا د څه لواجه سالانډي ورته راځي سببونه خو ډیر دی اول کچیر راشو ریسک فاکتورونه یا د خطر عوامل چې ماشومان ته زمينه مساعدوي کوم ماشومان ډیر سالانډي ته مخه کوي یا ور سره مخامخ کیږي په لومړي قدم کې هغه ماشومان چې مخکې لو وخت څخه پیدا کیږي هغه ماشومان چې وزنونه کم وي او پیدا کیږي دوه کم وزن سره پیدا کیږي هغه ماشومان چې مثلا په کور کې د هغوی د کورنۍ غړي سموکینګ یا سیګریټس کولو عادتونه ولري هغوی ډیر خطر سره مخامخ کیږي پراتلونکي کې او همدارنګه کولای شي ځینې په ولادي ډول انومالیان دي مثلا ورته ویل شي ټراخیو ایزوفاجیل فیستولی دي مثلا ګرډ یا ګاسترو ایزوفاجیل ریفلکس ډیزیز ده او همدارنګه ویل شي هغه ماشومان چې مثلا د هغوی د آلودگی د هوا ککړتیا سره ډیر مخامخ وي او د هوا تغیراتو سره مثلا اوس دغه وخت چې فعلاً د ژمي موسم د هوا په یخېدو ده په دغه حالت کې مختلف ناروغیانې تنفسي ناروغیانې ډیریږي او ورسره د سالنډیو مشکلات رامنځته کیږي او همدارنګه هغه ماشومان چې مثلا ویټامین ای ډیفیشنسی ولري په هغوی کې هم دغه خطرونه ډیر دي خو په مجموع کې کچیر راشو په سببونو باندې بحث وکړو یا خبرې وکړو په مجموع کې د سالنډۍ لپاره ډیر مهم سبب د سینې یا د تنفسي امراض او انتانات دي لکه سینه او بغل مرزونه دي کله چې یو ماشوم سینه او بغل کیږي ریزش یا زکام کیږي برانشولیت یا مرز ده مثلا په دغه موسمونو کې ډیر زیات شایع کیږي او په نتیجه کې سالنډۍ سره مخامخ کیږي ماشومان او همدارنګه مثلا مونږه حتی داسې مرزونه لرو په ماشومان لکه اسما وتوي اسما هغه حالت ته وایي چې نفستنګي په عامیانه اصطلاح کې نفستنګي ورته وایي خلک خو دا هغه حالت ده مثلا کچیر په کورنۍ کې کوم غړی دغه تاریخچه ولري د نفستنګي مور یې یا پلار یې یا بل څوک یې همدارنګه د هغوی سره بیا نفستنګي حتی د عادي فزیکی فعالیت سره دوی نفستنګي پیدا کوي خصوصا بیا هغه ماشومان چې قلبي امراض ولري د زړه مشکلات ولري په ولادي ډول سره هغوی بیا د نفستنګي لپاره ډیر مساعد کیږي او زر نفستنګي حتی د عادي میکروبونو سره د عادي انتاناتو سره دوی نفستنګي پیدا کوي یعنی د ارسی هم ارسی هم کېدلی شي بالکل
ځکه چې اسما یو حالت ده په ماشومانو کې چې دا جینیټیک یا ارثي منشأ هم لري. راځو د وزن خبره تاسو وکړله، د نوي زیږیدلي ماشوم وزن باید څومره وي؟ کله چې یو ماشوم نوی پیدا کیږي نورمال حالت کې یو وزن له 2500 ګرامو نه نیولې تر 4500 ګرامو پورې نورمال وزن لري، چې په اوسط ډول ویلی شو 3 کیلوګرامه یا 3000 ګرامه وزن باید ولري. کله چې له 2500 ګرامو نه کم شي بیا دې ته موږ لو برت ویټ وایو، یعنی کم وزنه نوی زیږیدلی ماشوم. بیا څو کټګورۍ لري: لو برت ویټ، ویری لو برت ویټ، اکسټریم. یو کله چې د نوی زیږیدلی ماشوم وزن له 2500 نه تر 1500 ګرامو منځ کې راشي، کم وزنه ده، دې ته کم وزنه نوی زیږیدلی ماشوم وایي. او کچیر له 1500 ګرامو نه تر 1000 ګرامو پورې ورسیږي، دې ته ډیر کم وزنه یا ویری لو برت ویټ ماشوم ویل کیږي. او کچیر له 1000 ګرامو نه تر 250 ګرامو پورې وزن ورسیږي، نو بیا دې ته اکسټریملی لو برت ویټ، یعنی ډیر زیات د وزن کمښت سره مخ ده. او کچیر له 250 ګرامو څخه هم کم شي، بیا دې ته په انګلیسي دی طبي اصطلاح کې انکریډیبلی لو برت ویټ نیونیټ ویل کیږي، چې فوق العاده وزن کمښت لري او فوق العاده کیر یا مراقبتونه، جدي مراقبتونه ته ضرورت لري. بله، همدغه ماشومان چې تاسو یاد کړل د 250 نه راښکته خو بیخي وزن کم دی، یعنی یو کیلو هم نه کیږي چې کیلو ته ورشو وګورو، څه باید ورسره وشي؟ دا خو هغه ماشومان دي چې په شفاخانه کې فوق العاده مراقبت ته ضرورت لري. د دوی لپاره موږ خصوصي وسایل په شفاخانو کې لرو. دا ماشومان باید په شفاخانو کې وساتل شي، په کور کې نه ساتل کیږي. انکیوبیټر په نوم وسیله لري، په بیخي اکسیجن اخیستل هم د دوی په لاس نه وي او هغه به د بغه نه وي. بالکل همدغه سي، د دوی خو دغه ټول د وجود اعضا یا غړي چې دي پخوالي ته نه دي رسیدلي. سږي هغه توانایي نه لري چې هلته د ګازونو تبادله وشي، اکسیجن او کاربن ډای اکسایډ تبادله کړي. نو دوی په دوامداره توګه بیا د انکیوبیټر په نوم یوه وسیله لرو، په هغه وسیله کې ایښودل کیږي چې هغې کې ګرم هم ساتل کیږي، اکسیجن هم ورته برابرېږي، په هغې کې بیا ساتل کیږي او نور هغه اهتمامات چې د طب له نظره دي هغه ټول ورته نیول کیږي. همدلته به د ماشومانو کې د سالنډۍ ډولونه هم فرق کوي، که لږ همدې ته مرتم شو چې څو ډوله سالنډۍ پیدا کیږي. په نوي زیږیدلو ماشومانو کې سالنډۍ خو ډېر ډولونه لري. مثلا موږ ویلی شو ریسپایرټري ډسټرس سنډروم یو ډول سندروم ده، کله چې نوی ماشومان چې هغه نوی زیږیدلی ماشومان چې له وخت څخه مخکې پیدا شوي وي، معمولا په دوی کې دا ډیر رامنځته کیږي. په دې کې بیا هم د دوی تنفسي ریټ په ماشومانو کې مهمه خبره ده، لکه څنګه په غټانو کې تنفسي ریټ 12 نه تر 13 پورې ده په غټانو کې، اما په ماشومانو کې نظر عمر ته فرق کوي. مثلا هغه ماشومان چې عمر یې تر 2 میاشتو پورې وي، تر 9500 پورې تنفسي ریټ نورمال ده تر 2 میاشتو پورې. کله چې له 2 میاشتو څخه 2 میاشتو نه تر 12 میاشتو پورې چې کله عمر ولري، د دوی تنفسي ریټ تر 9400 پورې نورمال ده. کله چې د دې نه زیاتېږي بیا دې ته ټکی پینیا یا تیز تنفس ویل کیږي. او کله چې عمر بیا د 1 کال نه تر 15 کالو پورې مینځ کې وي، دغلته تنفسي ریټ تر 9400 پورې رسیږي. د 9400 نه پورته په یوه دقیقه کې البته هدف ده، د 9400 نه پورته چې کله اوسي دې ته تیز تنفس ویل کیږي یا ټکی پینیا ورته وایي. نو خبره دا ده چې په دغو ماشومانو کې ریسپایرټري ډسټرس سندروم د سالنډۍ یو سبب عمده سبب بلل کیږي. دا څنګه رامنځته کیږي؟ دا کله چې تنفسي دا خو یو دا چې تنفسي ریټ په دوی کې تیزی کې لکه مخکې چې درته ویل څومره ریټ ده په ماشومانو کې فرق لري، بل دا چې د دوی دغه د عضلو لاندې برخه چې د کله چې نفس اخلي ډیر په سختۍ سره زور وهي ورسره، او دغه ځای لاندې فرو رفتګي پیدا کوي ورته چې چست انډراوینګ ورته وایي، او همدارنګه د قبرغو ترمنځ یا ریپس ترمنځ هم فرو رفتګي پیدا کیږي او په زور سره تنفس اخلي، او همدارنګه دوی چې دغه د پزه چې وکتل شي د بغلونه الوزي. دا ډیره مهمه نښه ده په ماشومانو کې چې یو شدید حالت هم او کله کله ورسره شینواله پیدا کیږي، وجود ټول تک شین کیږي، او دغه حالت مونږ هغه وخت پیدا کولای شو چې کله په وینه کې د اکسیجن سویه مونږ تعین کو. پلس اکسیمیټری و آله ده چې پورټیبل شکل هم لري، مثلا په وګوته کې اچول کیږي ماشومانو ته، د هغې په واسطه د اکسیجن سچوریشن یا اشباه حالت په وینه کې مونږ کتلی شو چې په ماشومانو کې معمولا له 93 تر 94% څخه باید د لوړ وساتل شي. کله چې 90% نه کم
کیږي د اکسیجن بیا الته نفس تنګی لري مونږ پویږو چې دلته د اکسیجن لپاره دوی ضرورت پیدا کوي. نو دا ریسپایرټری ډیسټرس سندروم هغه حالت ده چې یو ډول ماده ده چې هغه د 15 هفتو نه البته په پرګنانسی یا په حمل وخت کې ماشوم چې په ګیډه کې کله اوسي نو د 15 هفتو نه مخکې دا په ډیر کمه توګه جوړیږي د ماشوم په بدن کې. کله چې دوی پیدا کیږي بیا دا جوړیږي. نو دغه ماده چون دا د وخت نه مخکې پیدا کیږي نو په دې خاطر سرفکټانټ په نوم یوه ماده ده چې په دوی کې دغه کمښت د سږو پوخوالی البته رامنځته کوي. د دې مادې په واسطه سږې پخیږي. نو دغه ماده چې کله کمبوت اوسي نو په دې خاطر دوی کې سالنډي ډیره زیاته رامنځته کیږي. بل په نوي زیږیدلو ماشومانو کې د سالنډۍ بل علت میکونیم اسپایریشن سندروم ده. کله چې یو ماشوم پیدا کیږي امنیوټیک فلوډ هغه ماشوم چې په کیسه کې د مایاتو په منځ کې اوسي کله چې پیدا کیږي دغه مایات د میکونیم سره ملوث کیږي او دای خولې ته تیریږي سږو ته تیریږي. نو په نتیجه کې د دوی نفس تنګي یا سالنډي هم رامنځته کیدلی شي. بل حالت چې ترانزیت ټکیپینیا آف د نیو بورن ده، یعنی ترانزیت ټکیپینیا په ګوزري ډول سره یا په تیز ډول سره تیریدونکی یو حالت ده چې په هغې کې تنفس د نوي زیږیدلو ماشومانو تیزیږي. هغه ماشومان چې معمولا په عملیاتونو سره پیدا کیږي چې سیزارین سیکشن ورته ویل کیږي نو په دغه حالت کې دوی بیا یو تنفس پیدا کوي په تیز ډول سره نفس تنګي سره مخامخ کیږي. خو بیا هم دا ډیر جدي خبره نه وي، معمولا تر 2 یا 7 پورې اصلاح کیدونکې ده حالت. او هم دا تیز تنفس که په عمومي توګه په ماشومانو کې وي د دې خطرات څه دي؟ تیز تنفس خو ډیر یو ښه پوینټ ته اشاره کړی ده. تیز تنفس مونږ بیا نظر کټګورۍ ته، مثلا ماشوم چې کله اورل انټیک یا د خولې له لارې غذایي مواد خوري دلته بیا دا خطر مثلا کچیرې ماشوم په نوي زیږیدلو ماشومانو کې لاتیا څخه پورته شي. مخکې مو ویل چې تر 2 میاشتو پورې تر 6 یا 9-15 پورې نورمال ده. کله چې دا تنفسي ریټ تر 80 څخه پورته شي نو دلته باید د خولې له لارې خوراک ورنکړل شي ماشوم، ځکه چې دلته کله چې په سری ډول سره تنفس کوي ماشوم دا خطر لري چې خوراکي توکي سږو ته لاړ شي. چې دغه حالت کله چې غذایي مواد یا استفراغات کولی شي غذایي مواد سږو ته تللی شي دغه حالت ته مونږ اسپایریشن نمونیا ویل کیږي. اسپایریشن نمونیا بیا دا خطر ده چې کله سږي ډک شي د غذایي موادو څخه نو بیا ماشوم فوق العاده شدیده سالنډي پیدا کوي، حتی د مرګ چانس فوق العاده ډیریږي په دې حالت. تاسو دلته مخکې د سیزارین یا د عملیات یاد وکړه چې په عادي اصطلاح موږ تاسو په دې باندې وایو، د دغو ماشومانو او د عادي ولادت ماشومانو توپیر په ساه اخیستلو په تنفس کې څه ده؟ په تنفس او ساه اخیستلو کې خاص دومره توپیر نشته، فقط یو دا چې هغه خپل استتبابات لري. کله چې یو مور عملیاتو ته باید کاندید شي یا فرض مثال ماشوم په ګیډه کې داسې یو وضعیت ولري مثلا پوډالیک اوسي په پښو باندې اوسي هغه بله چاره بیا نه لري چې هغه باید عملیات شي. نو ډیر خاص توپیر نه لري، فقط کله هغه ماشومان چې په عملیات سره پیدا کیږي نو هغوی بیا داسې دی چې په لومړیو ساعتونو کې په ځینو ماشومانو کې تنفس تیز رامنځته کیږي خو تر 2 یا 7 پورې خپله اصلاح وړ ده، یعنی ډیر تشویش نه لري. بالکل کراشو په لنډو کې راته وایي د کورنۍ درملنه هم لري دغه سالنډي او که نه لري؟ که لري څه دي سالنډي؟ خو چون د اسباب له نظره یا د ایتیولوژي له نظره کچیر وګوره بیا فرق کوي. مثلا کچیر سالنډي داسې اوسي چې مثلا د قلبي مشکلاتو له نظره اوسي یا انتانی سینه او بغل یا برانشولیت یا دغه موسم کې چې ژمی ده انتانا او دغه د تنفسي ناروغۍ فوق العاده ډیریږي نو دلته نظر دې ته فرق کوي. مثلا امتحانات که چیرې اوسي نظر د ریټ ته چې مخکې مو ویل څومره تنفس اخلي په څومره زور سره دوی تنفس اخلي یا نفس اخلي سا اخلي نو دلته که چیرې وضعیت د طفل یو مسلکي شخص بیا پې پوهیږي چې څنګه ده. نو هدف مې دلته ډاکټر صاحب د کورنۍ درملو څخه په لنډو کې راته وایي چې زیاتره په لنډه بیخي وایم د کورنۍ د خوانه داسې کیږي دوی ته ځینې پخته ګرمېږي یا ټوټه ګرمېږي یا د سپاک ګرمېږي یو څه یو بل څه دغه دي، آیا دغه جواز لري او که نه لري کله سینه او بغل او یا هم د سالنډۍ؟ دا ډېره مهمه خبره ده. ما بله ورځ په فیسبوک په دې یو پوسټ کړی په لنډو کې راته وایي په لنډو کې به دا وایي چې په کور کې باید کورنۍ دا خطر یا رسک وانخلي، ځکه چې دا فوق العاده خطرناک حالت ده او ماشوم ته فوق العاده خطرناک ثابتېدلی شي. یو ایمرجنسي کیس د عاجل باید شفاخانې ته ورسول شي، اکسیجن باید په لومړي قدم کې وته ورکړي. ډېر مننه ډاکټر صاحب چې راغلي او زموږ په لنډه یو مننه سلامتي مو غواړم. دوستانو تاسو هم نړۍ مننه چې را سره وي تر ددم ور سره خبرونه په مینا باندې وکتل او زموږ سره پاتې شي. ویستې بل برخه البته د حفیظ امیری ریپورت ده د ښار څخه ګورو چې له کومې سیمې ده هغه برخه درته بصیر حبیبي وړاندې کوي. اوس لنډه دمه